در د پته شته چې زمونږ د خوک پیغمبر والد سے بوپات شو زمونږ د خوک پیغمبر هغه ټیم عمر سورو یو رجی دغه ټیم عمر تقریبا سو یاره ما خدا سی اوریدلې تبلیغ یانه چې سالور کال عمر یو سالور کال څوک سالور میشتي دی څوک سالور کال دی لورو یو دوه خبرې کو د زده کړې په خاطر دا مونږ لګ دا اسلامي ټاپک چیړو د زده کړې په خاطر ستا په ذریعه بل روري سوال جواب کوم رور غلط شي مونږ یو کنه خو بل مسلمان ته زده کړو دې رور تمه ما زمونږ د خوک پیغمبر چې کله والد صاحب وفات شو هغه ټیم زمونږ خوک پیغمبر څومره عمرو زین کې دشتي نو دا سی وامه کنا لکه چې څنګه تی دا سی نورونه دي چې دا غي په ذهن کې کیری چې سور عمر یو بس یا سی دا ته مو ذهن کې ناراضی کنا نو لالا تمیمه چې کله زمونږ د خوک پیغمبر والد صاحب وفات شو زمونږ د خولي پیغمبر هغه ټیم عمر سورو هغه ټیم کې خو حضور صلی الله علیه وسلم پیدا شوی نو اور هغه نه شپږ میاشتې پاس حضور صلی الله علیه وسلم پیدا شو شو زبردست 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 هم دغه سي ده بس په دې خاطر چې دا زمونږ ذهن کې راشي هغه زمونږ د پاره په ځان کدن کې هم د الله نه سوال کړی چې زما په دغه امتیانو باندې الله اسانه کړي او نن مونږ کمزوري شو مونږ ته دا پته نشته چې والد صاحب کله وفات شو ډیرونو ته ډیرو مشرانو ته پته نشته نو صرف په دې خاطر مونږ چې دا زمونږ په دې ذهنونو کې راشي د مینې سلګونه کې اظهار دی همدغه رنګ بالکل په کار د هر مسلمان فرض جوړیږي چې هغه ته کم از کم حضور صلی الله علیه وسلم سیرت حوالے سره لږ ډیر نه بلکې مکمل معلومات وي ځکه چې حضور صلی الله علیه وسلم زندگی چې کم دا هغه زمونږ د پاره یو نمونه ده چې د خپل خوک پیغمبر لارې پریښودا د تبا او برباد شو دې که هر څوره کامیابی حاصلې د نقصان دی هم چې کومه پوری چې مونږه مسلمانانو د حضور صلی الله علیه وسلم امت چې کله د حضور صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې زندگی تیروله نو مونږ حاکم قوم او مونږ په دنیا باندې حکمرانی کوله خو چې کله نه مونږ د حضور صلی الله علیه وسلم د طریقو نه هټ کړ زندگی تیر کله مونږ د غیرو په طریقو باندې خپل زندگی تیرول شروع کړ نو موږ نه غلام جوړ شو موږ نه محکوم قوم جوړ شو او د نورو په اشارو چلیږو نو موږ نه غلام جوړ شو موږ نه محکوم قوم جوړ شو او د نورو په اشارو چلیږو نو موږ نه غلام جوړ شو موږ نه محکوم قوم جوړ شو او د نورو په اشارو چلیږو نو موږ نه غلام جوړ شو موږ نه محکوم قوم جوړ شو او د نورو په اشارو چلیږو محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی زمونگ لالا دا پروگرام دا سی چې رز تکڑے پا خاطری کچال ورزی خدگی نے مونگی ہوو حکمت تب اس اجازت تیلا ہوگا ہوگا نشی ہوگا دا زمونگ خوک پیغمبر چکل والد سے بوپات شو زمونږ د خوک پیغمبر هغه ټیم عمر سورو زین کې مشته جی نه زین کې منشته خو د ډیرو رونو زین کې نشته نو مونږ چې دا زین کې راشي کم کله چې زمونږ د خوک پیغمبر والد سی وفات شو نو زمونږ د خوک پیغمبر هغه ټیم عمر سورو عمر کم ډیر وړ کې تقریبا سوال اختا کې وا کدر مونږ دا پروګرام صرف او صرف په دې خاطر چې زده کړو کو زمونږ ډیر رونه ډیر کشران ډیر مشران په زین کې دا خبره نشته نظام چې دا خبره په ذهن کې راشي لالا جواب در کوم ها سیدا جواب وامه ته څنګه نه لالا تاسو یو پوښتنه وکم جی زمونږ مشران یې کی اجازه نه لالا ته وامه چې زمونږ کی نه چې کله زمونږ د خوک پیغمبر والد سے بوپات شو نو اندازه شته رته زین کې شته چې دا غي عمر سورو زمونږ د خوک پیغمبر نشته تاسو وای پیدایش ته مخ کې وفاتیو سوګو پیغمبر اسلام والد ته
زمون خوک پیغمبر لا دنیا ته تشریف نور وړه دا غي والد سی وفات شو سیدا نو دا خبره چیړم په دې خاطر چې دا په ذهن کې راشي مونږه سګرانی په مخه کړیو سنور منډې تړلې دي پریشانې نو صرف تازه کوې مونږو چې دا په ذهن کې راشي سیدا جی ډیره مننه خوشاله اوسې اباز الګه گاڑی ته خیال کو لالا تمیمه چې کله زمون د خوګ پیغمبر والد سی وفات شو زمون د خولي پیغمبر هغه ټیمو مرسورو هغه ټیم کې خو حضور صلی الله علیه وسلم پیدا شوی نو اور هغه نه شپږ میاشتې پاس حضور صلی الله علیه وسلم پیدا شو شو زبردست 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 همدغه سې ده ښه بس په دې خاطر چې دا زمونږ ذهن کې راشي هغه زمونږ د پاره په ځنکدن کې هم د الله نه سوال کړی چې زما په دغه امتیانو باندې یا الله اسانه کړي او نن مونږ کمزوري شو مونږ ته دا پته هم نشته چې والد صاحب کله وفات شو ډیرونو ته ډیرو مشرانو ته پته نشته نو صرف په دې خاطر مونږ چې دا زمونږ په دې ذهنونو کې راشي د مینې سلګونه کې اظهار دی همدغه رنګ بالکل په کار ده هر مسلمان فرض جوړیږي چې هغه ته کم از کم حضور صلی الله علیه وسلم سیرت حوالے سره لږ ډیر نه بلکې مکمل معلومات وي ځکه چې حضور صلی الله علیه وسلم زندگی چې کم ده هغه زمونږ د پاره یو نمونه ده چې د خپل خوږ پیغمبر لارې پریښودا د تبا او برباد شو د هر څوره کامیابی حاصلې د نقصان دی بالکل همدغه رنګ د چې کومه پورې د امت د حضور صلی الله علیه وسلم زندگی مطابق زندگی ته راولا دا یو حاکم قوم او چې کله دوی د حضور صلی الله علیه وسلم د طریقو نه هټ کې زندگی اختیار کا نو دا محکوم شو غلامان شو وګوره ته سوره خپل خبره وکړه بیا وای دا یو پیرا هم چې کومه پورې چې مونږه مسلمانانو د حضور صلی الله علیه وسلم امت چې کله د حضور صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې زندگی ته راولا نو مونږ حاکم قوم مونږ په دنیا باندې حکمرانی کوله خو چې کله نه مونږ د حضور صلی الله علیه وسلم د طریقو نه هټ کړ زندگی ته راکلا مونږ د غیرو په طریقو باندې خپل زندگی تیرول شروع کړ نو مونږ نه غلام جوړ شو مونږ نه محکوم قوم جوړ شو او د نورو په اشارو چلیږو همدغه سره الله دې خوشاله کا ډیره مننه ډیره مننه در د پته شته چې زمونږ د خوږ پیغمبر والد سه بوپات شه زمونږ د خوږ پیغمبر هغه ټیمو مرسورو یو رجی د هغه ټیمو مرو تقریبا سو یره ما خدا سي اوریدلې تبلیغ یانه چې سالور کال عمر یو سالور کال سوک سالور میشتي دي سوک سالور کال دي لورو یو دوه خبرې کو د زده کړې په خاطر دا مونږ لګ دا اسلامي ټاپک چیړو د زده کړې په خاطر ستا په ذریعہ بل روري سوال جواب کوم رور غلط شي مونږ یو کنه خو بل مسلمان ته زده کړو دې رور تمه ما زمونږ د خوږ پیغمبر چې کلا والد سه بو پات شه هغه ټیم زمونږ خوږ پیغمبر سمرو عمرو زین کې دشتي نو دا سی واما کنا لکه چې څنګه تی دا سی نورونه دي چې دا غي په ذهن کې کینی چې سور عمر یو بس یا سی دا ته مو ذهن کې نه راځي کنا نو محمد مصطفی سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی